به دا کتابونه ګوري او که څه کار روزګار به هم کوي. وای بابا څه وکړم؟ فقیر خانه بچی زه ښار ته ورځم چې څه سودا راوړم. ته ورشه ملک صاحب زوی له ویښته جوړ کړه. نه بابا تا ته محسوس درویلی بابا چې زما دا کار نه دی خو ستا هم دغه خبرې خو ما خفه کوي چې ته د پلار نیکه کسب ته سپک ګورې. بابا نو دا ضروري خو نه ده چې هر سړی دې بس د پلار نیکه کسب کوي او بیا ماره دومره سبق د څه دپاره ویلی؟ بابا ته فکر ولیکې چې واپس راشم د کور ټول کار به وکم. ټول ورځ په کلي کې به یو وخت په ګرځې لکه کور کې کې نه کنه. بابا چې په کور کې کېنم نو د کلي د ښې بدې به څوک کوي؟ ته د کلي ښې بدې کوه او دا د کور کار به دله زه کوم کنه. بابا چې د کلي ښې بدې نه کوم نو سبا به زمونږ څوک تپوس کوي چې مور مې ژوندۍ وه نو زه به دا هر څه نه بېغم وم. ګوره بچی ته اوس لوی یې او اخوا دېخوا مه ګرځه هسې نه چې څوک راپسې خبرې جوړې کړي. بابا کلی کې موږ په څوک اخوا دېخوا خبرې وکړي نو په چپله بوله دا سر مات کوم. بچی ته ډېره کم اکلې کور کښېنه زه د خانان حجرې ته ځم یا زر راځم ته کښېنه. یاره بابا خو بس کتابونه وګوره نور څه مه کوه. دا کتابونه به ته خورې او بس کښې نه دا زه به ټول عمر ګټم ته به خورې پته نشته چې زه مړ شم نو د دې کور به څه حل وي. خو تا ته نصیحت کول سنډا ته پین خطول دي. ما ډېر بد وکړې چې په تا مې تعلیم وکړ. تا څه دي؟ د لالا بولې که لالا دې د خوراک دومره شوق دی نو ورته ووایه چې ګټي دې او خوري دې. خانه ځان نه خولې وباسه ګټه او بیا خوره. لالا د بابا په خبر مه خفه کېږه روټۍ وخوره. ما درته وویل که نه چې زه نه خورم. نخرې مه کوه لالا روټۍ وخوره. نخرې نه کوم بچو اوس بیا زه په خپله ګټم بیا بیا ټیک ته لالا چې ته روټۍ نه خورې بیا زه نه خورم. لالا ما ستا نه په غیر چې روټۍ خوړلې چې ته نه خورې زه هم نه خورم. چې ته وایم وبیا خورم د بابا خبرو خو راله زړه موړ کړی. Thank you.
ځه بچې قسم په خدای چې نن ټول زمیداران دمتا په سر وخېلو ګوره دا غریب خلک دي دوی به داسې راکاږي قسم په خدای سبا دغه څوک زمیداري وکړي چېرته تښتې اوس مېمېر دا د دید راتلې ولې دخوا راشه که ناشنا زه سوره ښکلې بس یوازې په دې کلي کې مه ګرځه یا به تختولې بالکل ظالم کنزلی درتا خبر میں اے کدا بلا گان استا پشانی کنا نو د هر بلا نو قربان نا اول برا تخبر نام اخ شنو دې سره زمانم لیلا نوکر کو او کرے تے صدر بنتے سڑیا خدا کو بلا نکا کا سر زڑ نہ لگی خان ٹھیک دا ٹھیک دا راوی لے گا تو چری سو کی داری بکھی خدا خان خدا دے اپار دے تیرا میرا بھائی خان جی تیرا میرا ہلگا تے لے چلو لے گا بابا زڑگی لارغلوم چرالم کٹوے کے بیا تلکاری سوزے دلے بچے پتہ نہیں سے چتا کہ با عقل کل راضی اور یان پدیم چ تپ پردی کور تا لاڑ سی جے ال دبت سکے ولے بابا زما دماغ خراب سو چ پردی کور تا زم دا خپل کور دس نہ پاری وا کا مکلے چ کل جنے وا دشی کنا نو اگ کور ہم داری کور وی کنا بچے یار بابا خو یار بچے لگا دا جامت میرے بابر شو یا نو خان سوکم جامت دل ولیو سوکم اس یار یو خط تا اجل نہ مخ کی مری تنا اغه وګړه خان فقیر خان را روان دی وا کیار
کې دې شي چې په کالج کې چې دغه جامعت سنوې کورسيات کړې دي ها والله او فقیر خانا دې خورشا السلام علیکم خان څنګه فقیر خان تعلیم دې خپل مکمل کو کنا او خان نو بیا مخ کې څه خیال دې بس خان نو کرے کوشش کوم و نیک بختا بنو کرے سگه دی خپل کلی کې د خپل روزدار کو دا د ډیر خره او بیا په خار کې د تعلیم کړی دی نوې نوې طریقې به درځي دا جامعتونو هغه داسې ګیرا هغه داسې ګیرا خان تاسو خو داسې خبرې کوي لکه چې ما پورې خندا کی ولی په خپل کسب شرمېږي سو وان ایک بختہ دا خوستا دا پلار نیک کاروبار دے خان نو خوب بخپل کسب شرمی گما او نمی دا پلار نیک کاروبار ایر کڑے دے او زما پا خیال چی تاسو دا خپل پلار نیک پختو ایر کڑے دے ولی چی ستاسو پلار نیک خوب غریبانانو تا دیر پر ضرور نظر کتل تاسو خدا غی نمو شرمو لے اے تاسو در بانی تا دیا راشد جامت میں ببر شوی دارا لو کنو بیا سا کو اخرالو خان دار مان بدی پورا کم السلام علیکم بابا وعلیکم السلام تا سارا راشی چلتا دی بلی بابا خیر بودی तो बाबा बच्चिया मादे तो नौकरी करते लेदा नौकरी चलो तो खान पसी के में देते चौके दाली करते लेदा खाना नहीं सकी ना बाबा जान का नौकरी न को नौकरी न के वने आज का बाबा चाहिए मंगल लिया पस्पक नजर पड़े स्टार चार ध्रुव ना पस्पक नजर सर समझ लगते तखपन नौकरी का ना बाबा ना शेर खान रूम न मात लिया स्पक की खबर है تاسی کاری دل لکھا جی من گاڑو انسانان دی تا پر ور مکو بچے اخوی خانان دی اخوی کا خانان دی بابا نو زان لبائی من گم انسانان دی نیزت لگو غریبانا نی خود لچا غلامان نیو غلامان کیو بچے مون پلان نیتا دا اخوی خدمت کرے دی خود خدمت دا مطلب دلے بابا چا اخوی دی من گا بلار بزرگ نیزتا کئی یا اللہ مان تاسې کوم ګناه شوی دی چې تاسې نافرمان اولاد دی راکو نه څه د غم لورې تا هغه په سر خې جوړې دی که دې بیا بله روډۍ ورکړه که نه نو دا خپې بته د پاتې روٹے کی تخری نه خورا
اس میں خور وینو پخپل لاس بیرا روٹے رکھڑے خون نے پخپل لاس نو خرا زادت نے اے تیرا بانی پخپل لاس نو پتا اے اے پخپل لاس نو چے دومرا شوق تے نو زال جینے او گورا اے ہاں ما زال جینے او کتا ستان خکلے او ستان خجینے او پری کری کی بلاڑو شتنا خبر مکوا روٹے خورا یخیگی اخه دیگی خور مال گنشتا راشه کتاو دیگی اسا تا زان مال کا جوڑا کم سو نه نه زان مال کا جوڑے سلا اخه تو ټول مال کا مال گه چکر والے خبریا لالا دی کور کی رشتہ سو شو باہر تلے تی ویل تپوس کے مانی مانی خواست تپوس کو لیلا خوری دم را بانی گرانی چی خوالا بابی دا نجوڑا کم توبہ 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 وادو و غم ستار اور سرا اخو سار کتاب والی او دا کور اوزی او ما زیگر رازی زبو تا سودا یاد کم او پا پول بناستی کتاب بگوری دادا نفس ورطا چکو انسا او سمی کا چکا او اغتا دا خدا سے دار دار استر گیری پستر کو خلو خوری خا زده نورزم بیان بابا بسی لیلا خور کیلی کچوز کا نا با ما خمی خا و علیکم سلام کیلی خلا دا سنی مولای دا ازما مزدوری وے چرتا لاڑے ما دمرا زور لگو رے وا ازا وردا وس نو ورشا اس زمان نمبر دے نہ نہ یار نور بیا سبال ہا نہ نہ ما بو چتے ازرا زپ لارا ازا وزا ریما تو سن رو دنیا اتو ولی خانی لما پور دیو خندر آو ها ادرے گا نا نا تا ما پوری ولی خندر ما تا پس زکر خندر چی زوان جانی ایو ماشوم نشو شو تولی آخا نا زما د ځواني او زما طاقت اندازه د یو ماشوم له چتول نه ملګا وا نو بیا به ستاره طاقت اندازه څنګه لګي زما ر طاقت اندازه به داسې لګي چې زه به ستو چتو سس ته به سماو چتې ونه د نشم چتوله ها ته دومره غوندې ماشوم نه شو چتولي نو ما به سو چتګي زو غټه پټې چینه ها دا زمانی دا غزا او دا میدان را بسم الله کا خدای له طاقت راکې راځه
خسو چکا ور زماش منی زڈیرا ترانے وتر ازمڑی خیر کی خدا دادا تو لا بابا زکا خدا لا بلحم لا بلحم روح يا خدا يا باكا خبر صرف تم روا شمشیری تو مومن لو تو ماٹے رکھو ہے پتے کے داغ نہیں سوئی لگا تھا مچھر ہوتا شکار بچ میں
ما دې نه سمېلې ما دې خدای وای کما دې نه سمېلې ما ما نه وښلاس دا پرې دا وا کنه راشي د خدای ظالمانو راشي کنه ورشه راویرې سه الزام دے خان بابا خان دار سے دروغ دی ہاں در اشتیاوے او دار طول کلے دروغ ہوئی بابا بابا دا خان سوئی ما دی خودے ہوئی بابا زمان دی ستا پسل کسن بابا زمان دی خپلی مور پسل کسن زمان دی خپلی خور پسل کسن دا الزام دے خان کریا دچا گناہ سا بتولو دا پارا صرف درے گواہان روزگار کو بس مجرم پخپل دخپل جرم اقرار روایت مطابق دا سزا دا سر دوخ ریلے شی مخ والا تور کئی
او ته کلی نه شړې و دل بر کاکا سوچ به مکوا چړ روانو تا سرو لگا جیکا څه سوچ کې بابا خلا زما سر دے بابا کته می پمر ہے چڑ را کا کی کنا نو پتر تو نہ کم
نی بابا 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 دادی سوکم دادی سوکم بابا خانم دماغ اینی خواهش ده دماغ خواهی سر ده کلک که اخیری خواهش مطابق با اخیری مخلطو رو و داکل با سبا پریدی سوچ دیو کو گولیا خان رون میں چی در تا سویلو ما غز ما جواب دے زخ پلے دو گل پشان لور تالے نشم در کولے خان لا چی دل تنہ خان انکار سنو بر خان تا نچی پسی دا کو تنہ روزی کو تو تک گول غواڑی سوز گورم جس تالور زمانہ سوک بچ گئی سوک بچ گئی شبوت لے پریدنا دویم خان بیا مرشا
چکار دیو کو خانان خود کلی بشرانی تا کلی دخل کو مور و پلاری تا تسرنگ خانی تا کلی پا دور سر لازو چت کو تا چنین زما خوخ دا او خپل خوخ حاصل اول سکونان دا زما مخی تا چار یو دیوال ولاری آغا دیوال بزنن غرسو اخواش دا مخینا بی دیوال سر پر نغر والو بانی با پل سر مات کی پل سر
Thank you.
بے وفا سی تک دبل چائے دبل چا سی اے دستر کو تھورا اے دزڑ ٹکورا چنرا ترا گورے نمرا ترا گورا ہو تم رزما ورا سنم ساد منی لے بنے ساد منی لے بنے ساد منی لے بنے ساد منی لے بنے
شوې خو نه دا دا ما خشمې ده سټې کتاب چاسته نه چې سما ودا کوو چې چې سما دې سپ په سپینه نه مونږ ته وویل چې تا راځي چې سما په پلاټ کې شي کړو سما ما شي په وخت ته ما په خوب کې شوم
بس کنا فقیریا اس کو تندے ٹھیک کنا تندے سنگ ٹھیک نا نو تام پے ادوار نہ کولو درس پخل فیمے کی شوی دی مینا پے ادوار کی او تار سو پخپل روان کڑی ہاں تما سر مینا نے کے نا بالکل نا نہیں کو میرا واقعی تما سر مینا نے کے یا خدا پاک اس جمعہ تر سر لاشم ہاں ٹھیک شوا زنا لاڑم ما با دشر تلاڑی زان ملکم الا کیتا زان وجنے دا وادا غسر جوڑا بدی مور اچھی مور دے چا دے ادا کڑا تا تا بولے با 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 بس زما فاخر زبے یادوں آو पल्लर जान दे, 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 दे
مره پیدا پوزی او چې پکا مور زویره دم کنا اب زما د ژوند اخیری روز وی او بیا کومرم مستا پغه کې بمرم ستا پټو پک نه نن بمری ستا سخیالو زمړې ما ما په اسپیټال کې د خپل ژوند نزیات ستا د ژوند دواګانې غوستي هغه دې د پاره نن به در باندې د خپل ټټر یخوم ته شل زله بچا زه به دې سل زله وړم نه پام کوه چې ډزو نه کې د زړه په سر مې درته ټوپکې خیرې بچې تم ډزو نه کې ما درته په سر یې خیرې بچې راکه بچیا ټوپک زړه خو مې غواړي چې یو بخی در باندې زه ووم نه زما د یار دشمنې تپېدا ټټر یخ کا
قسم په خدای چې نن خو دومره خوند وکړ چې لیونی اسپېله دی کړ خوند به ولې نه کوي د ژوند اخیرنۍ مجره ده اخیري مجره اخیري مجره ظالم بچی کله چې تا د لکانو کپړې چولې دي کنه موږ دړو د مینې په خوند پرینم بیا دې اوتې بوتې شروع کړې چې لږې د مینې خبرې شروع کوم نو راته وای چې څو اوتې بوتې دې شروع کړې نو څه درته وایم چې جانان تا نه قربان اے زه خو هم زلاړه شه او د ښځو کپړې واچو چې زړه مې خوشي چې ښځه خمه شته کنه ستاسو زو زور ډېر دی دا واده نه پته مخ کې راته وي چې دا تروز بیا ما واده کې ګرستانه بغیر خبر زم نه شم او سره نه لري تختې مشروطې ای بے شرم هاي قسمت بس موږ ټول عمر ځان لته ورو مبارک شه ایک فقیری پتا نو لگولا پیدا نے کو خایست دے تمام دنیا ٹولشی زمایو لیلا درن بتے پتولشی کخولے دس پن مخ پزم کپریوزی دا یقین دے چے زرغن بگلان تولشی
शर्मेगी चमन गुलना तीन शर्मेगी चमन गुलना बड़ा शीरी नादस हो भाई खुलेदा बड़ा शीरी नादस हो भाई खुलेदा कुदरती सुन रले बने खुलेदा न परंजो न पसर है खुलेदा न परंजो न पसर है खुलेदा कुदरती सुन रले बने खुलेदा कुदरती सुन रले बने खुलेदा Ali, ya cama tuna ne kavaysa? Akiriyat tamam.